سیمینار ته د عوامي نېشنل ګوند مشران او د پښتنو په وسایلو تحقیق کوونکي پوهان راغلي وو. په خیبر پښتونخوا کې د ګیس او تیلو پیداوار په اړه د اټک ریفاینري مشر عادل خټک ویل، په پاکستان کې څه د پاسه 10,000 بیرل تیل پیدا کیږي او دې کې 1,500 بیرل تیل په خیبر پښتونخوا کې دي. دغسې په صوبه کې څه د پاسه 400 میلیونه کیوبیک ګیس پیدا کیږي او د خیبر پښتونخوا د ګیس ضرورت 1,680 میلیونه کیوبیک دی. خو بیا هم دا صوبه د ګیس د نشوالي سره مخ ده. نو آئین خدا وایي چې هغه ګیس باندې زموږ حق دی، دلته لیکن دلته لوډ شیډنګ ګیس روان دی، دلته کې انډسٹری څخه ګیس نه ملاویږي، نو دا بالکل آئین خلاف ورزی ده. دې سیمینار ته په پښتونخوا کې د اوبو او سیندونو په اړه تحقیق کوونکی اکبر هوتی هم راغلی و. نوموړي ویل، په پاکستان کې د 80% تر 80% پورې اوبه د خیبر پښتونخوا کارول کیږي، خو د صوبې خپله ډېره برخه ځمکه للمه ده او د بخور د نظام نه محرومه ده. ګوره، مونږ چې کوم تحقیق مونږ کوو، مونږ سره ډېر زیات سیندونه دي، د کوه همالی او د هندوکش او د کوه سلیمان د غرونو چې دا کمی وورې دي، دا میډ کیږي او د دې نه ڈنڈونه جوړیږي، سندونه جوړیږي، د سوات سیندې، د پنجګوړی سیندې، د ناګومان سیندې، د جندی سیندې، او دا ټول موږ سره اباسین دی، دا بیا د اباسین سره ملاویږي. بیا که په مشرقي اړخو ګورو، موږ سره کنهار دی. نو کچرې دا اوبه دا زمونږ د هایډرو پاور، یعنی د بجلی، کم رپورټ چې کینیډین رپورټ دی موږ سره په 90s کې هغه راکړی دی، چېرته دا اوبه د 30,000 میگاوټ بجلی جوړولو صلاحیت لري. نوموړي زیاته کړه، که دا اوبه د خیبر پښتونخوا 80% للمه ځمکې ته ورکړل شي، نو د غنمو، جوارو او نورو فصلونو پیداوار څو چنده سیوا کېدای شي. خو دا چې په تیر وخت کې د واک لرلو باوجود عوامي نېشنل ګوند ولې دغه وسایل صوبې ته په مکمله توګه را نوړی شو، د عوامي نېشنل ګوند صوبې مشر ایمل ولی جواب کې صداسي وویل، دا یو ورځ د نیمې ورځ خبره نه ده، دا ډېره لویه مبارزه ده. 100 کاله پکې واغشتل، کوشش به کوو چې څو نظرې چې د خپلو بچو حق وکړو. د پښتنو په وسایلو تحقیق کوونکو ویناوه، که هر څوک په خیبر پښتونخوا کې د راتلونکي ټاکنو په نتیجه کې واک کې راځي، باید چې د پښتنو د بجلی، د ګیس، د تیلو، اوبو او نورو مادنیاتو په شان وسایلو ترلاسه کولو دپاره په پارلیمان کې غږ پورته کړي او دغه ګټې د عین سره سمې صوبې ته راوړي. ارشد مومن، وایس آف امریکا، ډیوه، پېښور.